رنڈے. رنڈے ماوتې ځ خو رنډې نه پیژنم ولې چې مونږ خو په خپل ژبه کې یو خلک ته کنځر کو چې رنډې د رنډې په مطلب نه پوهېږم چې هغه څه ته وایي هغه ماته وایي چې رنډې دې ته وایي چې هغه چلیږي ما وایي چې وایي چلیږي چلی خو مونږ په خپل ملک کې چلیدلی شو 12 ګنټې مزل په هغه دوبی کې ما چې څنګه کړو الله ماته څنګه توفیق را کړی دی او زه مسافه ته راوست یم هغه الله کتلی دی زمونږ رونو چې څومره ویډیوګانې تاسو کې نو پلیز که تاسو مدد نشي کولای یو تنګول م کوي او یو ښځو ته د عزت خبرې م کوي چې دا عزت تو خواهې مخو خواهې یارانه وکړې یا دا ولې الله پاک وایي چې انسان مې غریب کو وی وی بے بس او کنجر ډم مې نه کو دا عزت ستاسو په کور کې دی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. گرانو کتونکو الف خان شیرپوول پر فاونډیشن د دغه بے وسه بے سوکه خلکو سره الحمدلله الحمدلله د خپل وس مطابق امداد جاری ساتلی. روجا و د روجې نه پس چې کوم دل بکې اخترم تیر شو دا د اختر بکې بس وای چې ختم هم شو خو دې زنانه زما سره په رابطه کې وا چې مال به وړه را کې مال به وړه را کې نو دوړو بوجه ما دې له خوده لیوا او دا حضرت خان جی سے د طرف نه چې کوم منګه امداد کو یا دوبه کې اورور دا غډه رضایت مننه کو مسلسل او بل یو خورکه ما بار بار ذکر کو وہ خو خلق تا مسئلے راضی نہ خورکے تا پسپتال کی ہو دا سے عجیبہ مسئلہ را للا تو دغم یو افسوسناک واقعہ وا گان کو تن کو دی زنانہ لما مخ کیم ویڈیو کڑے وا دا دیر خلق وی نمبر پہ ولی نور کے نو چی نمبر پہ ور کو نو دا خو زنانہ ذات تی او غربت را پا مخ کڑی دا مجبورے نا دی ویڈیو ترازی نو بیا ور تا باز خلق شنو سر باغونو خی نو پا دوکہ بخر ملکونو تبوزی نو التے بیا پزے پریگ دی اول تک بیا شرمی گی ذلیل کی گی خواری گی اگے کی دای وزرانہ خوم ز خ ذلیل شوی دا پ دوبے کی او پدا طریقہ باند چیر ز پتا باند خپکی گ ما تراشا او تال ز روزگار در کوم دی زان سر خپل خاون نو بوتو خو چی التے کی لاڑا نو آغا غلط غلط ڈیمانڈو نا خدا ور تخ ڈٹ کے ولاڑا وا پزان سخت تے رکھلا درې میاشتې په دې ډېرې سخت تیرې شوې د دوبی نه ما سره مسلسل په رابطه کې وه د هغې نه پس داره نن ملاقات کیږي چې نن تاسو سره زه خوم په ویډیو کې متعارف کوم نو من نمبر یې لکه بل ورځ یو ویډیو ما کړې وه او یاره یو 10 کسان را نمبر یې واغستې اخورکې ته مې کال کوم امداد خو به سر شوي ویر سړی راته وایي چې یاره مخ راته وښه او ما سره خبرې وکړه نو ستاسو دا میسیجونه ستاسو دا پښتو دا ظالم چې مفتی اعظم جوړ کړی وي د فیسبوک او دا ښکلې ښکلې خبرې چې موږ سره وکړې نو موږ ته بیا پته لګي چې تاسو دا زنانه سره څه خبرې وکړې هغه میسیجونه هغه وایسونه هغه موږ ته رولېږي والله پاک وایي چې په چا د یو پرده واچول زه به ته یا پرده اچوم یا به زه په تا 15 پرده اچوم زمونږ دغه کوشش وي چې موږ د چا دغه سیکرسي چې کومه ده هغه موږ رابار نه کوو نو ویوز او لایک له ویډیوګانې کوو کو چیرې یو زنانه ذات ته چې په خپل خپل دیږي چې بیا ویډیو ته ناراضي د دې بوجه خواهش چې مله بوجه وړه راکې او ما غو بوجه وړه چې کم دغه ولا ما یې خودلی او نن ما غو بوجه چې کم دا غدي ته ملاویږي او بار خل د ما چې کم خبرو کړ تاسو سوای جی بالکل ستاسو یو جهان مننه چې دروځي نه پسم تاسو زما برخه ماته خې وا تاسو زما ته پوسو کو یو خو چې روزه کې ډیر اختر کې ډیر سخت بیمار ما زکه چې ما یو داسې ډچ کا خوړلې و چې دا غیر الله سما همت بیل له چې زما خپل کو نشته نو زما خور ماته زما د کور اوسه نو ما وی زما د خوان دی چې خپ کټ شي ګدا او زما زوی نشته زما لوریانی دی زما کار نشته زه بس کوم څو لوریانی زما دوه لوریانی دي هغه وړي دي لکه د کار د رزګار نه دي نو ما دا سوچ کول چې هر زه به زندگی څنګه تیروم زه بس کوم زه به دا کور کریا دا بجلی بل دا به چرته نه پر کوم ایک دم پما دا سے سچا پراله چیز کٹ تا پری وتا مو ز بالکل بس تبا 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 ز بالکل د حالات و بعد پری وتا لی اوس زنن خوش منو ز تا سترالم چیر ز دوم رشم چی دا یو بوجی ز وچ تا ول شم ما کی سارا اغلا ز تا سترالم ما تا سوی چی دا ما ته ایک دی شکر دی چی تا سو ما ته کی خوستا سوی جهان مننه چی تا سو دوم رم د یو غری بنانو خیال ساته او تا سو پزر کی درد دی دوک دی اغه سر تا سو په یو سهارا کې ولاړ یې نو تاسو ډیره مننه او بل چیز تاسو مخکې ما ته ویډیو کړې وه
او زما زمون د سره مخ کې تاون شو جی بالکل شویو درو خبرې خو نه کوي په دنیا کې وای پینځو ګوت یو شانتي نه دي دنیا کې خه خلق شتا په دې خه خلقو دنیا آباد ده ټول خلق داسې یو شانتي نه دي خو زه دا افسوس کوم چې آیا زمونږ د سومره پښتانه چې بهر ملکونه کې دا د دې پاکستان دي دا د پښتانه دي نو که یو خپل یو پښتني له پسر لپټه واچي عزت ولا ورکې نو دا د یو پاکستان احترام کول دي یو د خور عزت ورکول دي یا یو مور عزت ورکول دي موږ هم دا غي میان دي یو دا غي خوریان یو دا غي عزت یو ولې چې د دې پاکستان دي نو آیا که زه یو کس دومره مجبوره کم په یو درې میاشتو په ټلیفونونو باندې چیرې ته ستالورو یا ستا خاون تاسو دوبۍ ته راشي نو ته به په دوبۍ کې کار کې 1200 روپۍ به ته تنخواه اخلې او ته به کانه پینه کې ستا خاون به بیل کوي نو ته به ښه شي ته به ځان له یو درې ملې ځای د یو کمرې به مالک شي زه انتهایي ډېر زیاته د حد نه زیاته لکه انسان وایي چې خدای هغه وخت راولي چې زه یا جنت ته لاړ شم او یا مکه مدینې ته لاړ شم زما داسې ارمان دی چیرې مال خدای پاک یو کمره راکړي ولې که زما زوی نشته زما خاون مزور دی که سبا زه د لادو باد پرې وتم نو په خپلې کمرې کې به هم په حیا به هم په عزت به هم یا که زه مړه شم زما لوریان به په حیا وي د چا ګوتو ته به نه ورځي په بور حالات به زندګي نه تېرې دا زما خواهشات دي آ چلو هغه ما خبرې کولی کولی ما ته هغه سړی ښه ښکاره شو چېره صحیح ده زما خاوند خبرې کولی ما کولی هغه مونږ دوبۍ ته لاړو هغه مونږ له ویزټ د 20 شل ورځې هغه کړی وو ویزټ کړی وو مونږ خو په ویزټ نه پوهېدو مونږ په دې سیزنو نه پوهېدو مونږ جاز څه لیدلې وو مونږ دا خبرې څه لیدلې وې چې ته مونږ له ویزټ کې د یو میاشت خوکه کنه د یو دوه خوکه کنه شل ورځې ته څه کتال دما ډمخانی ته بوزي ګډاګانو ته مې بوزي تاسو ته ویلو چې شل ورځې نه ما ته شل ورځې نه مونږ خو نه پوهېدو په دې سیز باندې مونږ ته څه پته شه دا د شل ورځې تاسو چې څو ورځې چې راشه ما ته وی چې دلته به ته کار کې کته خوشاله وی خو اوسېږي به که خوشاله نه وي په خپل پاکستان ته به واپس شي دا غي حکیم شانوم دی او ما په خیال چې د سواد د پیر بابا علاقې لري ما په خیال دا شانته هغه ما ته چیرې خورې وي ته به په دې پاکستان کې هیڅ نه وي خورې وي ته به پاکستان کې څه شي کولې چې ته دوبه تراشي او ته یو کالم تیر کړم ته به خپل کور مالک شي مونږ سوچ کولی چې یو واقعي حقیقت ته زما خوند نشي کولې لا لا مختصر بس هلته ورسېدم او ورسېدم لاړه ما دوبه ته چې دوبه ته لاړه ما په دوبه کې چې څنګه دا په شارجه کې کوز شم دا سړې ولاړو مونږه را وستو چې را وستو الته یو هسپتال سره ناس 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 نیمش پښو یو کس رالو یو کس رالو غم پښتنو هغه د کباړ کار کولو هغه چې دې مونږ یو بلډینګ ته بوتلو بلډینګ کې چې دې کمرې راته خودنه ما ته وی چې ته دلته کې دغه تر اغلی رنده رنده ما وته زه خو رنده نه پی جنم بل چې مونږ خو په خپل جبا کې یو خلق ته کنځر کو چې رنده د رنده په مطلب نه پیږم چې هغه ستا وای هغه ما ته وی چې رنده دي ته وی چې هغه چلیږي ما وی چې وی چلیږي چلی هو مونږ په خپل ملک کې چلی دلی شو په خپل پاکستان کې زموږ سړی شته چلی دوه ته پر بزو دوه تر اعظم تاسو چلی نشی کېده اغه دوبه کې ما درې میاشتې تیرې کې پزمکه مې بس سجدي لګولې الله ته مې بجړاګانې کولې ما ډیر په عذاب تیرې کې ډیر په عذاب تیرې کې اخر په یو پښتون د سواد یو سړی او داغه په کور کې مې غونډه روجا کار خدمت وکړو چې زه راتلم ما لغې 20 روپۍ ټیکټ رانه کو زه د اغه زنا 12 غنټې مزل هغه دوبه کې ما چې څنګه کړو الله ما ته څنګه توفیق را کړې نه او زی مصافه تر اوست دی ما نه الله کته دی دنیا کې خلک شته دا سي بلاره ولاره یو خزر ته ودرې دا نه زه په جبه پوي دم ناغه په زما په جبه پوي دا بل پختون ته فون کو هغه رالو هغه اردو کې خبرې کوله ما سره اردو کې خبرې هغه مال 100 روپۍ درهم راکې او په بس کې کینو ولا مسجد اخکزې ته ورسید دنیا کې داسې خلک شته او هغه خلک کوم هغه د سواد او هغه دیندارو هغه په کور کې ټي وي نه ما دومره خو ویل چې دا تور سری زما د کور زی او 50 روپۍ به ورک 50 روپۍ درامي سم او بیا ښه خیر خوراکي خود له درکو بل خوراکي نه یم درکړه بالکل هغه یو سواتی سر زیاتیو کو خپل سواتی خو له پنیر درکړه په ځای کې بالکل جی هغه دیندار خلکو خو خلکو خو خالی بس ما سره په دې جنگرالو چې زه د اختر په دوه مورز ډیر زیات جوړې د ما شومه جوړې دا زلګ بهر پارک تلاړم لګ په مالېټ شو هغه ماته وچې د تاولې لېټ کو ته زما معافي غواړم مو ته باجی
خیر دستا لور سره ودا سه چلو شو هغه وینه ته معافی غواړم بس ما معافی ونه غوښتم ما ته سامان راوښته ته روان شو ما تان زته وو ما زما اغه الله چې کوم الله دلته راوستیم اغه الله به ما ته لار جوړي ما په خپل الله غته خپل خلک خدای لب خان شیرپو باره کې بم خلکو خټې لپون نه برته کې را بیتې مودا خو دې زینو نن دته چې رابطه کې ورته میرا شه وزن له وړو یو ساته مې مال وړو را کې داسې لکه دینه مخکیم چې کم دې خیم داد در سره شي جی بالکل جون دې خو لکه دا چې خاون پکې مزور شو پیسې هم پی لګي نو سو وای دې زې باره کې بس دا چې دې په دوبه کې د شپې زینو او دا کټه ګوتی زې لګي دلو هغه بس داسې کټ شو بیا هغه نه پس هغه تاس خاص وغه به مکمل لري شو بیا کټ شو دا هغه نه به دا غونډه خپک کټ شو لا خدا خاون دې نه دوبه نه کندم شو دوبه نه کندم شو چې الته کې بار ودو پته چې سپیچ چې لو کوسه څه مسله وا بس هغه زې لګي دلو زه تنه خو بل زې کې ما هغه بل زې کې او بس هغه خپت نه کټ شو بس اوس هغه زمونږ الله دې او الله زمونږ چې ما چې کوم ته خبر کوم چې آی زمونږ رونو چې څومره ویډوګانې تاسو کی نو پلیز که تاسو مدد نشي کول نو یو تنگول ما کوي او یو خزه ته عزت خبرې ما کوي چې دا عزت خو خای مخو خای یاره نه وکي دا ولی الله پاک کوئی چې انسان می غریب کو وی وی بے بس او کنجر دم می نکو دا عزت تاسو په کور کې دي تاسو پښتانه مونږ پښتانه که تاسو مونږ سره مدد نشي کولای کنه زمونږ عزت تلاس ما چوي مونږ په دې ویډیو راځو کنه نو د ډیر مجبورې نه راځو د ډیر بے وسې نه راځو زمونږ په دې بار ملکونو کې نران شتا پښتانه شتا عزت دار شتا تاسو خلک شتا چې هغه د خزه په سر سرم ور کوي خدا سي مکوي د دنیا دی ماته اوسوي چې څوک چې واده را سره وکا څوک یې را نه را سره وکا یو خاون په نکاح کې به خلک به وایي خپل یو زنانه چې کوم ده نو په خاون په نکاح کې د غسر پور ته را شړلې را ماته دومره کال سکي یا ما سره نکاح کی ما سره نکاح کې لکه څنګه بس په دې مې چې تاسو چا سره نکاح کوم هغه سړی به مال سي عزت را کوي هغه به مال سنگ ژوند را کوي ګر کو دن کو دا زنانه چې کمی خبرې کوي دا پریکټیکلی تاسو خو خدا دا اری زنانه سره دا اری خور سره دا سیستم روان دي دا روان دي زمون د شپاړ سو کالو دا ویډیو غانې کوي دا ټول سره خو مون پاغ الفاظو کې نشو بیانول په کوم الفاظو کې چا دې او دې ته نه به تصویرانو باسي هغه بلیک مېل ته یو وایسونه دا وایسونه دې زمخ کې لګما وګوره تاسو دا ډېر زره نو وزارت نو ورته وځي تکل نه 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 دنیا په سوشل میډیا ایستاره تصویر دی زه په دې خلکو ته وایم چې تاسو موږ سره خدمت نه کوي تاسو موږ سره مدد نه کوي ته زما د واتس اپ نمبر ولې جوړې ما پسې ولې راځي ما پسې کال ولې کې دانې دي کول په کار زما ورو تاسو د دې پښتانه د پاکستان ملک یې ک تاسو ته لیه کنه تاسو د غربت تلاسه ته ما ته دا وی چې تا دا کاریم کړي دا پنکاریم کړي دا لفخان شیرپو فاونډیشن تم بار بار رالی جی بالکل مدد ته مو د دې زیباره کې سوې چې هغه خلک زه وې مو خدای مې دې روجي ته بس ژوندې پاتې کی دا بعضی خلک ما بس ډېر کنزلې کوي چې صرف دوی مشغوله وي کنه چې دوی زه مشغوله ساتم نه چې بس چې ګور تاسو سکه سوا کنه نو زبا نه راتله زه چې زه یو داسې نر خزم لکه څنګه چې وزیر اعظم دی چې په دوبه کې ما په ډټا وخت تیر کو کنه نو چې زه تعالی راځم نو ته به نر وې تا کې بس وی پوښې کو تا بس سو خبر کې کنه غسوزي هغه تا برداشت کولې نشي مین خبره ده صحیح راشه مور دې خطا یو مور د ټوله روزه چې کمر دلته کې رااله دلته کې ناس سره خدا مې ساره کړې پدې و چې مې دلته به له ویډیو کوم دې سره به له ویډیو کوم نو دا چې کوم در اغلې د دې زوی چې کوم دینو هغه علاج غواړي او علاج پیسې خو څوک ورکول شي نو 25000 روپیا مې شپه سپټال کې رانه غواړي نو یو هغه د دلته کې راځي دې نه خوشاله سوي خوشاله مرزم وړم راکې وړم راکې روزو پور راکې اوس مې ته چې زوی داخلي ته مې ضرورت ته پزما سره پیسې نشته بل باندې بیگا کوټم را پرې وته په باران کې نو سره کړم نو را رمګې نه سونو مې لټول روزا راکړل اوس په لاسو ان خو زه ضرور شم نو ته کې نه استم چې څه نصیب مې برا کې خدای دې جن عزت مرکه چې دل سو خیال ساتي او دل را لګم نه راکې خدای دې ټول سره خو کې د غریبانه خلک دل ترازی چا دا خورخني چې زه د لار شمو دي زم خاون مې مر د کونډه م مشر زوی مې دي د دې لک په مر کې دي د دې له ساته واغه پرې ایسو اورې دلې دي او چې بالکل چې دا سمره خزي په دې ویډیو راځي کنه دا غربت ناراضي د خپل ورځې نه ناراضي د مجبورې ناراضي مجبورې ناراضي او بیا خلک کم قسم ویډیو غانې ګوري برقو ولا ډېری ګوري غکولو ګوري او بیا پاغي کې مونږ ته وی زنانه داسې را لې زنانه غسان تر لې مورته یوټیلیټی سټورونو مخې ته وګوري زنانه ذلیل کیږي
امنی باندې وګوره، بنظیر انکم سپورت پروگرام کې وګوره، احساس کې وګوره. او دا جمعه پشپ چې دا خزي په بورکو کې د سلور پنځه پنځه ګنټي د یو درې د روټو تناستی دا څومره په تکلیف کې وي، ولی چې دا غربت. او ویل افغان شرپو دا خزي بي عزتي کوي، یو خزي راضي او دا واغه در چ خپل خو خره نن زما مخ تا کولو کړی دي په خپل ناشته خپل مرزي ناشته کو څوک مخ پټې نو پټي کې چې نه پټې نو افغان کوټه شي ویل چې خدای یو واسه یو خبر استاد وړاندې کوم چې مخه کولو وی کنه نو څوک غوي ویډیو مو ګورې سو کو سره انده د مکی دا ټول خلک تاسو نن لګه سي کولو خبره کوم لکه دا خلک ما سره دغه برقه مرقه نو سو ګورې نه برقه والا سره سي اخر خلک هم چې کم دي کنه چې تاسو سره امداد کین نو هغه نمبر ته بلاک کی نو بیا هغه نمبر بلاک شي نو موږ سره رابطه کی زو سره پم دسه دغه کوم زور ته مې ورورا ما ولا نمبر ورکړو خلکو دوه متنګ کړ چې هغه بلاک کاږي چې پاک نه پلی ته خبرو کی کا دور تنگی کنن واقعا ارو خلق هم دی سر بدنام شید رو خلق دی سنگا جی تازه کرو کنن بلکل دا دنیا دا چه دا مخ آباد را ما سر چی پدی روجه کی حضرت خان جی صاحب دی دوبای اورور دی لکتم دوبای تا تلیوی ما سر دوبای نا طول روجه دوبای اورور رو چلو لا خدا غیر اثر رو کو خوراکی را اثر رو کنن بس ایل آقا دی خدای پاک طول عمر خوشحال و آباس ستی چی دم را تاسو سر خلق تاون کئی تاسو تا گوری او دی اعتمان و غریبانان و خلقو تا خلق راشن را لگی دی مرست کئی نو اغه دې خدای پاک ټول عمر خوشاله و آباد ساتي علي اگران کو تل کو خدای سر سوک مدد کوي چې یره مال نمبر زبې دل نمبر در کړي سره برابر ته خو مدد و سره کوي امداد لم راغلي دا نور خبره پکې بس پدې را لې چې زما په وجه باندې خدا دا دا غزين ما سره برابر ته کې او الحمدلله ال ته کې زمونږ استاد یو ملګری شیر علي خان او یو پل ربيو اغه و سره بیا خو خواري کړي دا غو ته پدې موقع باندې زه خیرای تقسیم پېښ کوم غو خپل کوشش کړي دي چون کې هغه دې زیدي او مسافر دې 400 نو غی خپل یو کوشش کړی نو دا دا بوجه وړی دی دا هم ځان سره چته صحیح ده کنه ها دا ځان سره چته او دغه چې کوم دنو ګرانو غتون کو تاسو دا وړاندې دی ال افغان شیر پاول پر فاونډیشن سره تاسو مدد کوي په دې باندې کوم نمبر دی ډیر ما شومان یتیمان را نه کتابونه غواړي علم کوي غوی سره مدد کولی شي د کوجه کوم خلک راضی چې سراسری ولې ورکو چې نوی نو واپس دی تاسو ته مخامخ کو نو تاسو په دې مخه پکېږي دا دلاس گوتی یو شانتی نیوی پا دی مساپر رو باندی دا پاکستان آباد دی دا مساپر دی پاکستان تا دوم را پیسر آلیگی و دا ٹک ٹاکو لگی دا کنن دلتا با غربت ختمی دلتا که دا کم ڈاکوان چی دی دا شپی بیگه هم ڈاکا کردی دا بیگه دونس بجی ڈاکا کردی دا پیٹرولی را باندی گران کردی دی دا ڈاکوان دلتا که ناس دی دلتا که منگ لوٹی یو شمیر رانه ټیکسونه اخلي موږ له وسایل نه راکوي نو ستاسو په وجه باندې داسې غریبانان خلک چې کم دي دا ښه روان دي خو بس بعضې داسې خلک وي چې هغې د لاسه بدنامي شي موږ دې خبرو ته جوړ شو نو ټول داسې نه چې دا خبرې تاسو ځان ته واچوي نه ټول داسې نه دي هره جامه کې چې کم دي نو غلکفان شته په هره جامه کې خو د عالم جامه ده خو د صحافي جامه ده خو د سوشل اکټیویس جامه ده خو د زنانو جامه ده خو نور شاعر طبقه ده خو بله ده خو بله ده پاره جامعه که ده لاز گوته یو شانتری یو بل ده اره علاقه خلقه ده سینوی ده ملکن دیویجن ده من سر دیر خلقه امدادونه کهی خو من سر نکهی نور خلقه سر کهی ملکن دیویجن والا پا امدادونه کم دیر مخ که روان دی ده خبرم نده تو خودی سر سوک مدد کهوه مانه نمبر غسته شه دیر من نه خوشحاله شه خو ما سر کهوه نزه به ورده داس شمیره مچه ده والا دان ته بیا نمون کریگی چه ده چه امداد را لگلی زن لپی کوتا والا زن لپی زی والا زن لپی کور والا دیر من نه خوشحاله